লাগি মোরে, মোর হগি মোরে, জমা কোর পতা জনতে মদ পার ফরিখতে, জলতা নাই বাদতে তদ জল দগরচ নাই মোর হগি মোরে, মোর হগি মোরে, ډېر ښه مور خوږې مورې. صحیح صحیح. نو غواړو چې ګل رخسار نه سوور وسې. ګل رخسار نه خوندور شروع د مسافرو دپاره کو، د مسافرو لپاره راته سوور. محبت کول که هر څومره آسان دی، د دې عقل سره ژوند تېرول ګران دی. یو خاورینا وجدا لرما گناگاریم، خو په سر کې مې خیالونه د اسمان دی. دا دی ټول دا باسین غړي لناستی، کہ سندھ کمین کرا کی باندی، کلی ببلا وپ جہان خدا سینا، کلی ببلا وپ جہان خدا سینا، زہم دیر حسنو مار مان خدا سینا، خدا سینا، کلی ببلا وپ جہان خدا سینا، زہم دیر حسنو مار مان خدا سینا، خدا سینا. جی ډیر ښه، ډیر ښه، ډیر ښکلی، او ډیره مننه دې کوو دغه زمزمې نه ګل رخسار وي. او تونه علاوه چې په بله کومه ژبه کې ستاسو کمانډ زیات دی، تاسو په هغې کې زیاتې سندرې وایې وایې او ځان سره زمزمه کوئ، زه به غواړم چې لنډه غونډه زمزمه راته په هغه ژبه کې هم وکړي، که څنګه؟ میں تیرے سنگ کیسے چلوں سجنا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا، میں تیرے سنگ کیسے چلوں سجنا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا. ډیر ښه، ډیر ښه، ډیره مننه دغه زمزمونه، ډیره مننه م کوو. هغه سندره هغه ما اورېدلې وه ډیره، او هغې کې وایي که نه کوې یاري نو مه کوه را سره، د هغې لفظونه د هغې شعرونه ته یاد دي، بس حضرت ګل صاحب که ستاسو اجازت وي. ضرور ضرور ضرور، خامخا مننه. کبھی یاری خیر دے یاری را سر مکوا، گل گل ورینا خوٹ گرا سر مکوا، گل گل ورینا خوٹ گرا سر مکوا، چنک بھی یاری خیر دے یاری را سر مکوا، گل گل ورینا خوٹ گرا سر مکوا، زرد شمشیرینا خوٹ گرا سر مکوا. خشاری چانی پخا ډیر خلک یې پخی. حضرت ګل صاحب پکې بیا نوم راغی، زه به دې کې بیا یو ټوپ وکړم ستاسو په اجازت باندې. اسې حضرت ګل صاحب چې جنگ جګړه شي نو تاسو به دې کال تا ګل رخسار به در باندې بدې. نو دا خو به بده ځکه وي چې بلکې خو تاسو ښه پوهېږئ په دې خبره، دا تپوس تاسو نه ورکوه نو تاسو به بیا ما له څه جواب راکوئ، ځکه خو مونږ واده نه کوو. مین خبره چې کله په کانکور کې د دوستانی ماحول راشي که نه، نو په هغې کې
کله یو سیټ درنیږي او کله بل سیټ درنیږي کنه پاغي کې بیا دا خبرې نه وي چې یاره دې ما ته دا خبر او کړه یا ما مایند کړه زپه خپه شوم یا ما څه خبر او کړه دې مایند کنه زمون خدا سي ماحول دې لکه خزه خاون رشتہ خو جدا یو سیټ ټکا او دا یو دوستي او دا یو ترتیا ماحول زمون زیات تر دې پکار هم دغه شانت دغه مشران هم وایو کوهان هم وایي چې د خزه خاون تر میس تعلق اړي کې دغه برابر وي د کور ماحول هم چې په حضرت ګل باندې پوه شم چې لکه غلطي ما کې ده کنه نو زم علامت نه بس بیا زم حضرت ګل بس ما ما چې زم ما مخ خراب دي کنه ما ته پاتې چې ځان روپ پېچ هم چې بس باقي خبره ما زیات ده بس دا غلي چې تلر شي بلی کمرې ته صحیح بس تا پتلو تلو کې تاسو نه صبر آتا اور وې صبر آتا زم زم کوي بیا تاسو ته اجازه درکو مسافر بالکل خبر کرو دادا خبری گی مال بی زنا زنا کمل مل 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 تڑلی بنا پی دچی اخکے می بہی گی مرگ می لیدا لیدا جانا مینا نا پخلا کونا دا حال ویلو ویلو زیمی نشتا دا گلو ڈک ڈک زڑگی بطور تور لہت توڑما جانا نراشا راشک می گوری رستے تبئی تبئی را باندگ دی د دیوستور د خبرونه ز تاسو نه خپل اجازه راتلون کې ونه هم په دې پروګرام کې با د یو بس سور سره تاسو باندې راځو تر هغه ز وکیل خان تاسو نه خپل اجازه بل ویلا پامان.